نو موسى عليه السلام لس کاله د پسو چوپانی وکړه چې دا د شعیب عليه السلام د لور صفورا مهر. اوس موسى عليه السلام لس کاله په مدین کې تیر کړه، هلته په مصر کې هغه د قتل موضوع فصله دغه مودې څخه آرامه او هیره سوې وه. په موسى عليه السلام پسې پلټنې او د ده پیدا کول پای ته رسېدلي وه. هغه موضوع په کلي شکل خلقو هیره کړې وه. دلته د موسى عليه السلام رنگ شکل قیافې هم تغیر کړی وو، نو یې دا فکر وکړ. چې اوس کولای سم چې بیرته مصر ته ولاړ سم، هلته خپله مور ووینم، خپل ورور هارون او خپله خور ووینم. د نوکرۍ لس کاله یې هم پوره کړه. نو د خپلې ښځې سره د مصر پر طرف رهي سو. الله عز وجل فرمایي: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. يعني پس کله چې موسى عليه السلام خپله موده پوره کړه او د خپل اهل سره و مصر ته رهي سو، په لار کې موسی علیه السلام د تور د غره د طرفه یو اور ولید. خپل اهل ته وویل چې تاسې دلته انتظار وکړئ، ما یو اور ولید، ښایي چې زه د دغه اور څخه حال او خبر درته راوړم یا یو څه اور درته راوړم. ورونو، په تفاسیرو کې د موسی علیه السلام د دغه سفر قصه په مفصل ډول سره لیکلې ده، خو زه به اوس په مختصر ډول درته بیان کړم. په مدین کې د موسی علیه السلام نکاح د شعیب علیه السلام د لور سره وتړل سوه او لس کاله یې هلته تیر کړ. بیا یې و مصر ته د تللو اراده وکړه چې د ده علیه السلام سره په دغه سفر کې د ده حامله ښځه د شعیب علیه السلام لور صفورا رضی الله تعالی عنها هم ملګرې وه او یو څه پسونه هم ورسره وه. پر لارې شپه سوه، ډېره تاریکه شپه وه او ډېر شدید یخ. په دغه حال کې د دوی څخه لار هم ورکه سوه، پسونه یې هم سره وپاشل سوه. موسی علیه السلام نه پوهیږي چې لار پر کومه خوا ده، په چورت کې دی، دشت دی، شپه ده، څوک هم نشته چې پوښتنه ځینې وکړي. غواړي چې اور بل کړي، ځانونه تاوده کړي، خو اور یې هم د موادو د نیستۍ په خاطر نه سوای بلولی. په دغه یخ او تاریکه کې لرې یو اور ولید. نو یې خپلې ښځې ته وویل: ته دلته کښېنه، زه به هغه اور ته ورسم، شاید هلته د لارې معلومات وکم او یا یو څه اور درته راوړم. دا شپه هغه مبارکه شپه وه چې موسی علیه الصلات وسلام د خپل رب په ملاقات خبرو کولو مشرفه کیږي او د رسالت په عزت معززه کیږي. خیر، موسی علیه السلام د هغه اور پر طرف وررهي سو چې دا ځای د جبل الطور یوه شیله یا منطقه وه او طوا ورته ویل کیږي. موسی علیه السلام و هغه ځای ته ور ورسېدی چې یو عجبه منظر یې ولیدی. په یوه تکه شنه درخته کې ډېر زورور اور بل دی او ډېرې لوی لمبې ځینې پورته کیږي، خو په هر اندازه سره چې اور زیاتیږي، شدید کیږي، په هغه اندازه درخته نوره هم زرغونه کیږي او ډېره ښایسته ښکاریږي. د درختې شاخونه او بلګونه په ډېر لطافت او نظافت سره تر او تازه معلومیږي. هر څونه چې د درختې زرغونتیا، ښکلا او ښایست زیاتیږي، په هغه اندازه اور شدت کوي. موسی علیه السلام اراده وکړه چې دغه درختې ته ورنږدې سي. که د دغه درختې څخه یو سوځلی شاخ یا اور راولویږي، هغه ورسره واخلي او هلته اور په بل کې. مگر په هره اندازه چې موسی علیه السلام دغه اور ته ورنږدې کیږي، په هغه اندازه اور ځینې لرې کیږي. موسی علیه السلام وبیرېدی، بیرته راوګرځېدی. دلته نو هغه اور په ده پسې سو او د ده تعقیب یې کاوه. موسی علیه السلام په تعجب او حیرت کې دی چې یو ژغ پورته سو: یا موسی انی انا ربک. سبحان الله، د دغه درختې څخه یو ډېر ښه آواز پورته کېدی. امام احمد د وهب رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي، وای کله چې موسی علیه السلام د یا موسی ژغ واورېدی، نو څو واره د لبیک لبیک جواب ورته ووایه.
او ویل زه ستا غږ اورم مګر نه دي وینم چې چیرې یې. وایي موسی علیه السلام د هر طرفه بلکې د خپل هر ریښته څخه د الله عز وجل کلام اورېدی. الله عز وجل دغه حالات په سوره طه کې بیانوي او فرمایي وهل اتاک حدیث موسی، آیا راغلی د تاته قصه د موسی علیه السلام؟ اذ راى نارا، کم وخت چې اور یې ولیدی، د لرې یې لوړ په غره کې اور ولیدی او دی ورته محتاج دی. یخه او تاریکه شپه ده او د ده څخه لار هم ورکه ده. دا د الله عز وجل تقدیر و. هغه الله ورک کړي، هغه الله شپه یخه او تاریکه کړه د پاره د دې چې موسی علیه السلام په رسالت سره غوره کړي. فقال لأهلهم كثوا، تاسې دلته کښېنئ ځکه وغره څخه تل مشکل دي او ښځه یې هم حامله ده. اني آنست نارا، ما اور ولیدی، لعلی آتیکم منها بقبس، شاید چې زه تاسې ته د هغه اور څخه یو څه راوړم. قبس ولمبې ته وایي. او اجدو علی النار هدا، او یا زه پر دغه اور لارښوونکی پیدا کړم، یعنی هلته یو څوک وي چې لار راوښیي. فلما آتاها، کم وخت چې اور ته راورسېدی د هغه ډیرو عجایبو منظرو څخه یې یو منظر او حالت ولیدی. دا اور نه و بلکې نور و، لو درخته ده نور ځینې راوځي. موسی علیه السلام په تعجب کې سو. دا روښانه درخته ده څه شي ده؟ په دغه وخت کې ژغ فروسو. فلما آتاها نودی یا موسی، اوس چې موسی علیه السلام هلته ورغلی الهی او رباني ژغ شروع سو. دا محترم ورونو پاته قصه به د قصص الانبیاء په لسمه پته کې واوري ان شاء الله تعالى. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.